په سویل ختیځ زون کې د پکتیا، پکتیکا او لوګر ولایتونو اوسیدونکي د ولایتونو او ولسوالیو ترمنځ د لوی لارو امنیتي وضعیت خرابېدو په اړه اندېښمن دي. د پکتیا، پکتیکا، لوګر، کابل او د پکتیا د ځینو ولسوالیو ترمنځ په غځېدلو لوی لارو کې د وسلوالو طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ وخت ناوخت نښتې رامنځته کیږي چې له امله یې پرېتلونکي خلک له مالي او ځاني زیان سره مخ کیږي. ل پکتیا څخه پکتیکا ولایت ته غزیدلې لوی لاره چې د زرمت له نسبتا نام نه ولسوالی تیریږي، په دې ورستوي کې د وسلوالو طالبانو د فعالیتونو ډیری دوه لامله پر دولتي کسان په ډاډه زړه تګ راتګ نشي کولای. د پکتیکا اوسیدونکي وایي د یادې ډلې وسلوال کسان په ځینو ساحو کې د تلاشۍ په موخه راوځي او له موټرو دولتي کسان ښکته کوي. د پکتیا او پکتیکا ترمنځ غزیدله لاره اوس هم بې امنه ده. ولس له ګڼو ستونزو سره مخ ده. دا چې مرکزي دولت یې په وار وار باندې د خلاصېدو او په هغوی کې د پوستو اچولو وعدې کړي دي، خو تر اوسه پورې اجرات پکې نه دي شوي. په همدې حال کې بیا د پکتیا د ځینو لرې پرتو ختیځو ولسوالیو اوسیدونکي له مرکز ګردیز سره د نهو ولسوالیو چې ګڼ خلک ورباندې تګ راتګ کوي وایي له تیر اوړي راهیسې د میرزکي، احمد خیلو او لج منګلو ولسوالیو په ځینو سیمو کې د وسلوالو طالبانو په لټنځایونه موجود دي چې له امله یې د حکومتي کسانو پر وړاندې لویې ستونزې جوړې کړې دي. دولت باید زیات تیاری ونیسی، ځکه چې په پسرلي کې جنگونه اضافه کیږي، دغه بیزونه کاغنه بسولای نه کوي. دا بیسونه باید په احمد خیل ولسوالۍ کې بچوزی واچول شي، په لژه کې باید واچول شي، همدغه شپ میرزکی کې یو څو بیزونه باید واچول شي ترڅو دا لاره تامین شي. د پکتیا او لوګر ولایتونو د ولایتي شورا ځینې غړي هم د لوی لارو امنیتي وضعیت خرابېدو په اړه اندېښنه لري او له امنیتي مسؤلینو غواړي چې د دغو لوی لارو امنیت تامین ته باید جدي پام وکړي. یو دا او بل دا چې همدا پرون هم یو نفر د څوکمنیو نه چې راتلو هغه باشنده د څوکمنیو طالبانو کوس کړی، تر اوسه پورې لاپته دی، درک یې نشته چې څه شی دی. همداسې د زرمت په لارې کې هم چې حکومت نو په تدابیرو سره ځي. شورای ولایت لوګر که یک شورای کابل پکتیا است و دروازه کابل با نام نیرو برو است، داخل شهر مرکز با نام نیرو برو است. محل د پکتیا او پکتیکا امنیتی مسئولین بیا د دې لارو د ډاډمن امنیت خبره کوي. د پکتیا امنیه قومندان مل پاسوال نجیب الله سرتیر بیا وایي د ګردیز زرمت او ګردیز پټان د لوی لارو په هغو سیمو کې چې له دې وړاندې پکې د طالبانو په لټنځایونه موجود وو امنیتي پوستې او بیزونه جوړ کړي دي. د پکتیا په ولایت کې ټولې لوی لارې د ترافیک په مخ خلاص دي، اخازیان مسافر کړي دي، ټول تجاران ملي سرمایه گذاران کولای شي د لارونو استفاده وکړي. په همدې حال کې د پکتیکا امنیه قومندان هم له خپلې ساحې د ډاډمن امنیت خبره کوي. سمنوال لطف الله کامران وایي د خرنې زرمت لویه لاره پوره امن شوي او هلته نوي بیزونه ځای پر ځای شوي دي. او خرنې لویه لاره د پکتیکا په حدودو کې کاملا امن ده. حتی د پکتیکا ملي امنیتي ځواکونه د پکتیا یا د ګردیز په سیمه کې د دغې لارې د تامین امنیت په خاطر باندې میشتې هلته پوستې او بیزونه لري. د سویل ختیځ زون اوسیدونکي د لوی لارو په اړه په داسې حال کې اندېښنه لري چې په دې وروستیو کې وسلوالو طالبانو ځینې دولتي کسان له موټره ښکته کړي او له ځانه سره یې بیولی دي.